हाल में दाज रो गोरा नोजा हाल में दाज रो गोरा नोजा यारे मन यारे मन आ कद बाबा जान सरस सरस तासो दागा जान दार मान विनो नुमात पदे रिश्ता हे से दराज निश्ता रोहिज ग्वाल मा चित पारा जान सरा का उदलता राशा सला पको म खुशाल है की रोहित तासो ज जतासो ढेर याद हो मा आगा जानम ताओ द पारा मिला विदो दस्तर की पलहार दे बेरोज ब अल्त जुरिम दर नशम बना ब फरा दर्सी तो जी दर्सो अल्त उसी के उसी का रोही दाते संग खबर के बेरोज सरा अगर मैं हवेले तो गवाड़ी लाला जी हेलो बेरोजा तो फिकर म कवा रोही पारा चिकल तो गवाड़ी हमल तो बदर्शी लाला जी انا راغل زما بچی فارا ما بچی کون رات ملو شو چت مودی دے زلم فقدار شو ستا پلی دو پیروزا یار دا خڈے را خستخ کری سما گڈے دا داوم ستا سو گڈے دا غا جان روہی بچی مانے نزین را سی لاوی گنا السلام علیکم وعلیکم سلام بچی سفر دی بخیر تیر شو جی روحی ارجمن سره میلو شا دا زما د خدای بخیلی تر لور دا او زما بابیم السلام علیکم روحی وعلیکم سلام څنګه تاسو شکر دے او دا زرمینه دا زما د خوګ رور څو هی بلورا سمخ کولی ګډه د زمارو یرا السلام علیکم چاچی گولی وعلیکم سلام بچی خور سره دی میلوشا الا شاباش السلام علیکم وعلیکم السلام او د ولی سره خو تاسو میلو شوی زما بادر او ازمره وروارو د ټولو مینو مننه او خیال ساتي یار تاسو ټول بداسه لارک ولاړی اسه فارا و روی لوی سفر کرده ستلی باوی تاسو پریده چه آرامو کی بچه تاسو مخلصونی زینو بیا با طول یو زیر روٹه اخرو آو آقا جان دا دیر وقت نه انتظار کهیست تاسو دا دوانو روٹه ام نده خواله لی وی چه دخپلی انگورا و دن وسیع سر بخورما حالانکه دا دوائه وقتیم شوی یه رت پریده دا دوانی موانی سمسک مزوان جان سلیم ها سنگ روحی تا تزه بیمار کارم زنیم خبر هر کلمی چی تا بیروز سر خبری که دی نستاسو دا ناجورتیا زیگر بگو آقا جان واکی دیر بیمار دی روحی اسم طبیعت ٹک نده دا دیر وقت نه انتظار کهی دل تفاول آلستاسو خبری سیری اسماخ لا زوی می ده کنا با وڑو خبرو بانی سیری شی می نکی دوی بوده بچه بوده دوی لیتس گو ده بچه شماش زه رازه روحی یو لمحه چی داد جو دائی رازه آقا جی گورن دادا بی وفائی داستا کم ردا او کستا بیا سسیس پکاروی نوزر گلتا وایا اوی بیدل روڑی او دا خواکی کم ردا زرمینی دا کسسی زم پکاروی نو اغیتم ویلی شے دایو یاد میں دے سن روحی ولی تا تارو سنائی پرش شوی رازا روٹے اخرا تول ناستی روٹے تستا انتظار کئی اوگی نی مزب بیروز اوگی نی ولی
ګوراغا جان ستاسو انتظار کوي او په مشرانو انتظار کول څه خبره نه ده. زه تا سره خبره کول غواړم بهروز. زما د خبره اوریدو تا سره ټایم شته که د خپل هغه جان په مینه کې دې هر څه هیر کړي دي؟ راځه لا اول روټۍ وخوره نو بیا به نورې خبرې کوو که نه. راځه شاباس موټ ټیکه روټۍ وخوره. راځه شاباش. راځه راغلې. راځه روحي. راځه روحي بچې. راځه کینه. ډېر زبردست وږی شوی مزه. خوشبو ډېره ښایسته راځي. ښکاري چې روټۍ نن خپخ شوی دا ارجمن زمان وسه او انګور له خاص پخلی کړی دی. والا والا تا دا والا روحي تم والا فارا تا والا بچی دا موږ شو کنه بس دغه وخت ډېر زیات شوقین یو او دا مټن کړی خو زما فیوریټ وی یار څه کې به روز د روحي پلیټ خالی دی هغې تا سو واچوه. جی آغا جان. والا روحي نه مننه زه نری غوښه نه خورم. تاسو نور سوالې؟ ماشاءالله ماشاءالله نن څومره خوشحالي ده زما کور کې. دا رونق ستاسو په وجه دی. نه دا خوشحالي زما د انګور او نوسۍ په وجه ده. ټول کور مې چې لکه د خوشحالو نه ډک شو. او رښتیا دا ووایه چې روټۍ نه پس څوک بسس کی زموږ روایتي کاوه گرین ټی کافی چای یا نو څنګه روی بچې؟ اسم نجی زه ستړی شوم لږ آرام کول غواړم. آغا جان زه خو به کاواز کوم زموږ روایتي کاوه. الا ته ځې بچې زرګونه روی بچی بوزا او تو سر اومد تو سا بچی کس کار دی بینو زرگل زان سر پاتے کا. آغا جان زمست اور شوی سا وقت آرام کول غواړم. او بچی لانا شهرام کا سوچ کوي. آغا جان بیروز بچی داته چې سوچ کې غبوم شي ولی بنی کیږي ټول رضا دي دې رشته د پاره. روحي هم؟ جی روحیم. درو موایا بچی هغه ته خو پتم نشتا اخو صرف دلتا پرا لو دمرا خفا دا داغی سترگو که دی مالا پارا دار از کی اونی لی دتا ما تخکاری چی اغستا پا مجبورولو دلتا راغلا گینی اغا ورات لمنا. پتا نلگی چی اغا داسی ولی گئی. آغا جان دا غیبت تمیزه دا فرز مافی غوارم. نه بچی تا تا دا مافی غوستو ضرورت نیشتا او روی سرم دی اخلا بان خبرم کوا. به روز بچی دیر امو نمخ کشت کلا غیسر دلتا پدوم بدل را غلوی نو ما غیسر دیر بد سلوک کړی و. دومره په اسانه هغه چرته هېرو نشي. دا ما هغې سره زیاتې وکړو اوس هغه اچانک سوچ کوي چې زه
دومره موده کې بدل شوم. هغه د زړه نه خپل انګور ګڼم. آغا جان مونږ سره دومره ریات مکوه. زمونږ د بدتمیزۍ دپاره هسې بانې مانې مه ګوره. څه کلونه مخکې ما ستاسو نافرمانی کړې وه او نن زما ښځې تاسو سره بدتمیزي وکړه او زه چپ چاپ ناسم کتل مې. پرسکونه شه بچې، جذباتي مه جوړېږه. ګوره د روحي په زړه کې ډېر پخواني بغزونه دي. د دې حویلۍ خلکو سره یې خفګان دی، ګیلې مانې دي. ولې ته څه ګڼې چې د سترګو په رب کې به هر څه ټیک شي؟ نه بچې، هغې له وخت ورکه. وخت تېرېدو سره سره به هغه ټولې بدګمانۍ ټولې ګیلې مانې په مزه مزه د هغې نه هېرې شي. هغې له لږ وخت ورکه بچې. وخت خو نشته ما سره. څه مطلب دې ستا؟ دا ته څه وایې بچې؟ آغا جان نور انتظار زه نشم کولی. تر کومې چې دا رشته پخه شوې نه وي نه به ماته سکون میلو شو نه به هلته زوهب ته. بېروزه بچې، ستا خبرې او ستا منطق باندې خو زه پوه نه شوم. پته نشته څه غواړې ته. ولې ته عادي کې او بې صبره شوې ته؟ فارا، ستا نه د سورونه خوښ شو که نه؟ ښه دي، خو د خپلو مشرانو تصویران داسې ډسپلی کول شو آف نه دی. آی مین، خلکو ته خیل ضروری دی چې زموږ مشران ډېر لوی خلک وو. آی تینک فرا، دا شو آف نه دی، په خپلو مشرانو د فخر کولو خبره ده. که زموږ پلار نیکونه لوی خلک وو نو موږ په هغې فخر ولې نه کوو؟ او اسیم، آی پرسنلی فیل چې څوک په خپل کور کې څه لګول غواړي نو لګولی شي. نه ته ټیک وی ولی، اسې یور هاوس یور چویس. آی تینک فرا، تا ته خپل کور نه ویل پکار. روحی، داسې ولې ناستی؟ لږه بوده شوې وې. اوزګار شوې دلته راتلو دپاره. وده په تا څه شوې روحي؟ اخر ته مانه ولې خفه یې؟ تا سره زما د خبرې اورېدلو ټیم شته؟ یا دوباره به زه د خپل آغا جان په خدمت کې به حاضرېږي؟ ته خو مخکې داسې نه وې. رټې سپورو پی ورونه هو چرې دا ستا دت نه و. زما دلته په راغوښتو او په بېزته کولو زموږ په رشته کې پاتې څه شو؟ تا زه دلته په زبردستی راغوښتم بهروز، چې د کوم ځای نه زه په بېزتۍ باندې یستلی شوې وم. تر مرګه ما په دې کور کې قدم ایښودل نه غوښتل، خو تا زه نن مجبوره کړم. ستا په نظر کې زما د عزت سره اهمیت شته که نه؟ ډېر اهمیت دی. ته ولې ما نه داسې بدګمانه یې؟ زه تا سره اوس هم ډېره مینه کوم. نو لږ دا سوچم وکړه، که شل کاله مخکې ستا په دې حویلۍ کې بېزتی شوې وه نو نن آغا جان پخپله تا ته په دروازه ولاړ او ستا استقبال یې کو. تا ته یې د مشرې انګور په حیثیت عزت درکو. که د آغا بده رویه تا ته یاده ده نو نن یې د مینې نه ډکې رویې هم قدر وکړه. د خپل آغا جان نوم زما وړاندې مه اخله بهروز، هغه څونه منافق دي ما ته پته ده. بدتمیز د آغا جان نوم اخله. زه تا سره مینه کوم روحي، خدا آغا جان بیزتی بالکل نشم برداشت کولی. ولی ولی آغا سه بزرگ دی، چې د چا ذکر زه په احترام ونه کړم نو زه به دوزخ ته لاړ شم. ستا آغا جان انتهایی مغرور او ظالم انسان دی. څنګه په چالاکی ته مانه واغستی؟ ته زما خاوند او د فرا پلار نه بس صرف د آغا جان زوی پاتې شوې. غلطه خبره کې ته روحي، اسې بې څه خبره زیاتول غواړي. که ته چرې ما سره مینه کې نو د آغا جان سره په عزت او په مینه محبت میلاویږا. نفرت کوم زه ستا د پلار نه، ډرامه کوي د مینې. روحي، بدتمیز خبرې کوه. د هرې رشتې خپل اهمیت وي.
که زده آغا جان و ده خپل لور سره مینه کوم نو ده دا مطلب نه چې زما تاو ده پارا سره مینه نشته او نشو پاتستان مینه مونږ سره بیروز کوم مینه دی وینم مونږ به دی الته پنځله سره سره نه پرې خو سو دلته بنوې ناست زو فارا ده پنځله سره سره نه پکم حل کې تاسو مونږ خبر اغسته دي زما رو رو پات چې روخي شرم وکا ستا خبر می وانه غشتو ته پوس می ونه کو و تو پارا ما په سړک پرې خو دی وېسو خو کور کې وکنه ار سشت تاسو سره خپ سکون ویلتا د دې پنځله سروزونه زیات دفتری کارونو پسې ځا امریکا او یورپ ته ځما د دې نه مخکې خو تا ته څه مسئله نه وه نو په دې پنځله سروزو کې پتا کم تند را پرېوتو ته سبق وې او سبق وېم او ته څه کې ولی زه رایډینګ کوم دا غجان سره خپل زموږ ته ځم د دې نه علاوه زما هانټینګ هایکینګ او د سویمینګ ډیر شوق دی زمنگ بابا جان مونگ سر ڈیر امینہ کولا اکثر بیستاسو ذکرم کولو زما ذکر دویزا پیجندہ میں سر تو خود آغوی یو وری روی فراب تبی نپی جن دی دا سی پی راندیا ولی گوری احیس نا دا ما شمان خوی مکو روحی تا زما خزایی زما دا جند لاری ملگریی ننچه دا غم دا لاسا زما زلنه لیگی نو دا تنز دا غش دا گزارونو پزه زما مرهم جول شا زده ننه دا ننه وی لکیگه مروحی خود اخپل جند ملگری ندا تمال رم چی آقا با دا غم پا دی گڑه که زما سر جولیگی نو سا غلط امید دیده تا خود زوحب پا مرگ بانده اگر اسمی غم رازی مو نکلا تا خو ما تا دا قدری مو نوی چی دا زوحب پا مرگ بانده تا خواپایی سوک زوحب بهروز کم رور چاچی تا دا شلو کالو نپریخوسته چاچی تا زلیلا کولو رسوا کولو دا پارستا چن غلی سر واده کرو روحی پا دیٹیم که مونگ تا پا یو بل بانده فویده پا کار دی روحی سنگا چه طولو مر تازه مامل گرتیا کولا او سمو کا زدیر پریشان هم دیر داس خبری چیزی تا سر شریک کول غالم ما سر دیر پکر دستاو دا پارا که خدای مکا پا ما باندی سوشو نستاسو بس کیگی سا خبره دا بیروس استا پا خبر پوی نشو زو ستاو دا پارا دا دی حویلی خلکو سر یو مضبوط رشته جوڑو لگوارم پا دیر سوچ ما یو پیسه لکلی دی روحی زما یو درخواست دی پیسه لکی می ملگرتیا ہوگا ننچه ما تا ستا دم رست سمر ضرورت دی نو پا جون که مخ که دمر چرتم نو سا فیصله پا کلاو تکو کی خبر ہوگا زگوارم چه دا پارا رشته دی دا ولی سر اوکلی شی سا؟ سا مازغو خوب بسی دی بیروز؟ پلیز روحی دا جذباتی که دونه مخ که زما خبره وورا اس پا جون که دا طولو نلوی خواهش زما داده چه زما دا لور رشته دی زما دا رور دا زوی سر اوکلی شی هیچ چیرم نا دا دی خبری خو سوال نبیدا کی زبا پا مرگم داسیو نکم زبا ستا پا خاندان که چرتو هم دا چا سر دخپلی لور رشته اونکم بهروز ولی دیر خالک تی روحی دیر قابل دیر لاحق تی آقا او دیر زرب امریکی تلارشی دا لا دا پارا نپرت
شک او بدګمانی د خپل ځلنه لری کا غته وګورن او پتا ډیر خو لګي ما د پاره دا غته بد ګڼلو صرف هم دک وجه کافی ده چې هغه د زویب زوی او دا غجن وسیده هم دا غي به شان ظالم او مغرور انسان وي او دا ته څنګه پلاری بیروز د خپل نیازمینه لور د پاره پټول جون کې پټول نړۍ کې هم دغه خلک ملو شو په خپل ول پازونو غوړو کرو هي صدا غاجانو د زوهب په بارکی لګیایي اوس په شوم چې تا مونږ دلته اچانک ولې راغوختو ما کړو کې دي چې تا مونږ یاد شي ویو خو نه تا مونږ دلته غاجان په وینا راغوختو یو هغه تا ته دا وی چې ته زمونږ دواړه مور ولور دلته پراغو صبح نه چې داغي بدل پوره شي دا څه خبره نه دروهي ستا پلار مانه انتقام غستل غواړي تا مانه جدا کوي زما د لور ژوند تبا کول غواړي دادا غاجان نه دا زما فیصله دروهي او ما په ډیر سوچ سمج دا فیصله کړی دا زما دا خواهش زما التجا او غن روحي په ما یقینو کا زما په دې فیصله کې ستاو د پاره ټول عمر د پاره خوشاله او خوشاله دی ان شاء الله سو شفارا تاسو سره هم وسله ګرځوي تاسو خلک ولې ته زمونږ حصہ نه فرا موږ خپل ځان سره وسله ضرور ساتو او دا غي چلول هم راځي خو استعمال صرف سیلف ډیفنس ته پاره کو ته واقعي چې اوس خپل خود کې نه بیروز پتا دا غجان په مینه کې دونه سر کې پټي شو چې ته خپل لور ژوند تبا کول غواړي رور مرشو زما پلار ته مې هارت اٹیک وشو د پنځلس ورځو نه روانې دې ډرامې نن اختتام وشو او پتہ نشه چې ستا پلار ته هارت اٹیک شوی مو کنه کو دا هر څه یو ډراما وا بس کرو خي بس کا چې بل خبرونه کې گنی کني نو سر لاس بوچت کې پما د شلو کالو د مینه او د وفا اومد کسیلا ملاوي دل پکار دی مالا دا خپل زهر جنو گس جبد بند کا نور خبره وزه تاسو سره لاور کې کوم خبردار کتا دلته سره ډراما وکړه گنی زبا هر کم چې ته زما خزای او تا ته بوخم چې زور ظلم زیاتې ستا وي زو د پارا پلار سبب د خپل لور نکاد ولی سره وتاړم او دا زما اخیری فیصله ده خبردار کتا زما د فیصله مخالفت کو ستا کار دي زما فیصله منل دانه چ مخالفت کی او ها یو بل خبره کو ستا د خلینا زما ضرور او زما د پلار خلاف یو خبر ربوتا نو زبتا سر رشتہ ختم کم کتما سر رشتہ قائم ساتل غواړي نو دا آغا جان سره سره د حویلې د یو یو کس عزت پکې ته زبتا سي تر قیامت پورې ونه کم پويش وي بلکې زو فرا امنن واپس زو زب مړشم خو کلبم تخپلې نور سره داسې زیاته و نه کم پويش وي ته په کلو وګونو واره زما خبره تاسو رالی فارا تم حویلی او خولا پورم ورتلانه د خولی ولی زکه چې اغي قتل لغختل امی ما ته خو فارا ډیره ځان خولی ښکاری مونږ دواړو هغه چکر له بوتلې وه ورسره هم دومره ښې خبرې کولې او هغې نخرې کولې لږه شان حویلۍ کې وګرځېده او بیا یوې ما له خوب راځي د چا باره کې دومره زر رای جوړول نه دي په کار زرمینې دا هم کېدای شي چې هغه په رښتیا ستړې شوې او بله دا چې هغه مونږ ټولو سره په ژوند کې په ړومبي ځل ملاوېږي لږه شان ریزرو خو به وي که نه امی تاسو د لالا خبرې مه اورئ د دې د فارا سره نکاح کېدو والله ده خوښه خو بی خودی زه تاسو ته ویم چې هغې ډیر زیات ځان خولو ګوره زرمینې بچی داسې نه وی خلک رور دې ټیک وی دومره زر د چا باره کې داسې خیال څوک نه ظاهروي بچی ښځه ما ومنله چې تاسو لالا ټیک وایې کېدی شي چې فارا ښه وي خو چا چې ګلا لنچ باندې هغه جان سره څومره روډ وه
اغا جانور سر سمر پمینا خبرا کولا و اغی بدتمیزی کولا مشر کاکا جی دیر خده خود اغا فیملی بلکل خندامی ماما دا سوائی تاسو او کنه فرا دا ټولی کانی دا غمکار آغا جان دی او مغستا دا پلار پزر که مونگ دا پارا نفرت دا چولی ری تاو نکتا پا پینزلس و روزو که آغا دا بیروز رزمون نمور که بابا و بچی دلتا یوازی ولی ناستای بچی دا خوستا کور دی دا کور دا خلکو پشانده و سکنا بیغم خپل مند ترد وخا طولو سر که نپاس خبری کوا ما تا پتا چه تا طولو سر پلون بیزل میلو شوی خو بچی دلتا و سیدو ولی طول دیر خدی دا طول ستا خپل خلک دی بابا تاسو ماما سرا ولی جنگو کرو آغا با ٹکشی بچه تاسو مخی خود دسی ندی کری ندوس ولی و بچه دا خبری زلطا ما چوا تا پده خبرو پریشانا کیگا ما ستا دا مور موڈ با ٹکشی زرازا مونگ پلار و لور بلگ پا کولو پیزا که خبر اترو کو رازا کینا سم رس کند دلتا سم رخ کولی والده کنا څه خبره ده زما لور غلې داسې ولې ده بابا کور ته ځو بچې خو مونږ کور کې یو نه خپل کور ته خو بچې دا زمونږ خپل کور دی زمونږ اصلي کور زمونږ په جنګلو زمونږ دې ځای سره تعلق دی خو بابا بچې بچه ما پا جون که دیر زیاده غلطه کری اغیه کی زنی وزتی کولیم نشم چه سمی پا واسکی دی دا غیده تی کولو کوشش کن پارا ماستا دا جونیاو دیر اخم پیسه لکڑی دا ما تا پتا دا ستا پا زلکی با دیر اندیخنی چه ما ایک دم دل تا دا سی پیسلی ولی اکلا بچه سکلیون مخ که ما دا آغا جان نا پرمانی کلی وا آخا می خپا کلی و اغلی می تکلیپ ور کلی و او دل تا نتلی و ما ما خپلو سر رشتا ما تا کلی وا چه زما دا کلوسا زا چر تا زما لور تا میلو نشی پا دیو جا واپس اخ خپلو سر تلل غوالم بچه پا دی طول دنیا کی کستاو دا مور دا پاره دی دمینی ندک پناگا دانو آغا دا دیخ ویلی دا آغا جان دا شبکت سور دی دا چر مفرق دا بچه بچه ستا دا تر مرگ زمام لاما تکلا
سره ډیره مینه کوله بچی دا حویلی می پریخوده آقا جان می پریخود آقا می پریخود خزوهب زچاری نیم پریخی چه پیدا شوی اپا منده منده را غی تا دیو سوگین ٹووی ستا پا زنگو در دیت شوی و ستا پا ننده را ووا او اغا ستا پا بالاق دا پیسو دکا لفافا کی خودا او پا غیلی کلیو چه دا سپگمه اغن تخیستا یو وڑی شازاد گیلا دا غی دا ترد ترپا ستا دا پیدا اخنا پس چی کلبا ملاوی دول رات لو نو دیر تخبه بستا دا پار روڑی سیوائی دا خیری زلنا دا غی او تخبه ما تالن دا در رسولی بچه تا تا یاد دیدل تا رات لو ندو سلو وز مخگی تا تا دا تخبه نا دکیو بیگ ما در کلو بچه زویب تال روڑیو خبر تم رہی کن سر ہوئی کشل پی ری ما پارا سر نہ ملا ہوئی خو پارا وی اور دخ پل تر سر ضرور ملا ہوئی کی او وی بے تبا گوھرے دا پارا پز لگی بھائی لازم دا کورنے مینہ پخ پلے واہ چائی دا زمان خطا دا بچائی چه دمر کلونا ما تا دا مین ڈکو رشتونا محروم ساتلی افسوس چه ما دا سے نا لکھا افسوس افسوس چه دا زوہے پجن ما غصر یو پیرا میلہ اکڑے وی زمانہ زیاد پستا یکینو اخبل سر پتا قربانو یارے من راشا آرام سرا آرام سرا زے دلتا کینا آتن دلتا کینا ما سرا خوا کے جی آغا جان پتا نشتا اسا پوری چرتا وی زا پریشانا شویم کینا آغا جان زا آغا دا پارا سرا ما بس داغی نا اندل تسی در عالم او روحی ولی روحی نو تاس سرا بے روزا ستاو دا روحی میس کے تا جگڑا شوی جاتا نا آغا جان جگڑا بولے کہو کتا سو روٹے خوڑی لینو زو تا دشنی چاوی ہم ستاسو دا پارا خبری با تولو کوشش مکو بے روزا ما چیسے تپو سکو لاغی جواب راکا ستاو دروی سو جنگ شوی دی نا آغا جان اس جنگ منگ ندی شوی بس اسی دا خزی خاون یو خود زما خبرا بلکل منی نا ما تو بوزا روی لی آبا تا خفکلی وی رازا و نا آغا جان تاسو بولی زیگ تاسو آرامو که دلتا گورا بے روزا بچی تم روحی نا لاغی دا مروالی حق نشی شکولی تا لاغی دا لور دا جن فیصلہ دا لاغی دا مرزین خلاف سنگ کولی شی بچی گورا گورا زما پشان دا جوڑی دو کوشش مکوا کنی خفگان اخبی منی با ٹھوڑو مرتا نراتا ہوئی یار تما بو ضروری لا آغا جان تا سوالی دا تلوزت کوئے که تاسو دا روحی سر خبرہ کول گوارے نو آغا وزدل تا کراو لما خو آغا جان تاسو ما سر دا ہوا داوکے چه تاسو بدانی کا نئی سارا وے دا تسو ہے بے روزا آغا جان سا تاسو تا مینت کوم پلیز چه سبا دانی کا وشی پلیز آغا جان
کشری بی بی تاسو د فارا بی بی نکاح د پاره کپڑے خوخوی او زرگل نکے دو نظر کے خودل چھے اس دا شاپنگ کولا ڈولا وقت نشت دی زکہ می سوچو کو چھے دخپل وادا پا جوڑو کی یو جوڑا فارا لروبا سم سر جوڑا با فارا بی بی سر دیر خون دکی خاموشی سر بیا روٹے اخرا دا پزول پاس او زد زب بالکل نشم برداشت کولی افسوس سیما تا پدی بانی چی مستا خونی انسان سر مینا کڑی وا شل کال تا سرو ستم خستا اصل فطرت مونہ بی جندو وا کی روحی شل کال دے ما سارا تیر کلو پما باندے پوی نشوی یہ کینو کا پما چستا نہ زیاد دا دے خبر افسوس ما تا دی زپاسا اگا جان دے غواڑی ما وی کنے دا غنم زما پوڑا نی ماخلا دا ہر سکھ دا غد لاسو شو بس بس یو لفظ بلنا دا کم نہ پرچستا پسترگو کی دیکھنا چی دا غاجان پڑوان دی ونوی نم سپاسا رارا جی آغا جان روحی راغ لیا اوکے او سر چکا میں خبر کول پاڑے کینے بچی کینے روحی بچی ما تا پتا رجی تمانا خفے تالا پکارم دی آغا جان روحی وہ والی تاسو نخفے تاسو دا دیدہ پلار پازے تمیانس کے والی خبری کہے بے روزا جماستا یو زد امان لو نو دا دیدہ مطلب نرے چی تو ہر کار کے رو دانگی روحی بچی ز شرمندیم دا ودن پس چی تو پڑھوں بیزل بے روز سر راغلی بے ما تاثر زیادی ہو کو دا خپلی انگور پا سر می دا مینے لاس قدری کے نخود ما معاف کا بچی آغا جان تاسو ما پی والے گوارے روحی ستاسو کشرا دا بیا دی مس کے خبر اوکڑا مشر چکلا پخپلو زیاتو بانے نشر میگی نو بیا معافی غستو کے سنگ شرمندگی ما زیادی کرده واو زپاغی شرمنده همیم روحی بچے سو روز مخ کے مخبل زوی بیلو یو سات کے او بس قتل میں ورتا اس میں نشکولے دل زوہے مرگ مالا ملا ما تکڑا بچے لما ٹول غرور تکبر فخر خورو کے ملوشو روحی بچی زتا تا داویل وڑم چی تو ٹول پخوانے خبری گلی بانے شکیتونا ہیر کا دا کور ستا دے بچی تو زما دا دے کور مشرنگور یہ مالک ہے
تدی حویلی ټول خلق تا تا تخپل زلن هر کلی وی تدی کور دیوالونا لاس پنامه هم ستا انتظار کئی بچه بیروزا تو با لارش بچه زو روی سر یواز خبر کن خواغ جان زد بچه لارش کنه پینزو منتو که ضروری سر سے خبر رکھوں جی آغا جان زوہیبا زستا استا درور خواہش پورا کوما تاو بے روز چی سا غختل آغا بس باوشی خوزا سو کم زوہیب تخپل زلت او دا بیزتے غم میں دا ایوی چڑی پشان پزڑکی خا خشوی دا نا خوزا دا غید اللہ سا رغی گما او نمرا ما مادا ټول هر څه د خپل زړه نه اوښکې یو او تاثر مې یو نوی ژوند شروع کړی و خو یو ځل تېر شوي وخت بیا راواپس شو زما وړاندې ودرېدو چې زما زاړه زخمونه یو ځل بیا راتازه کړل ستا خوشحالۍ پوره کولو دپاره چې سبا زه څه کوم هغه دومره اسانه نه ده یقین وکړه که زما په ځای تم وې کیدی شي تام د خپلې بې عزتۍ او ذلت کولو والا اولاد د چرم نه وې خپل کړي خو زه یې خپلوما بس دعا کوه چې خدای رااله همت راکړي چې سم ما سره شیو د هغې بدله بل چا نه وانخلم او د رشتو تر منځ انصاف وکړم آغا جان پریشان کی گے ماں زبا ڈیر ذرا شم ان شاء اللہ او زتا سر وا دکم اس پتا سو آواز چرم پرے نہ دما ٹول عمر بس تا سو پخپو کی تے رو ماں زتا تب یا ویم روحی ما سر کور تا لاڑا شا دا غلط پہ میں مزیا توا بس ختم کدا پاسی لی د تیر شلو کالو نے جسنگ تا خپل خاندان پری خیو بیا ہی پری دا تب خپل پلا او پا ما کی صرف یو کس خپلے بیروز یارے من یارے من